اصل مسله دا د تفسیر معالم العرفان او تفسیر معالم التنزیل په دې کې تفصیل وکړه چې به قیامت نه پیله بو یو زنوار وزي غوبر وزي یا بل شر وزي یو بل داسې غو ټایپ ته زنوار وزي ځکه هغه به قیامت علامات وي اخري تفسیرونو لیکلي چې دا صفا چې کوم غار دا وړي کې غونته دا بو موت شي دینه بو دا زنوار وزي به چې کله دا زنوار وزي خلق ملک برجام شي دا زنوار به تقریر شروع کی دا به داسې پرجوش خطاب وکي او داسې د پروفیسور غونته خبرې به وکي داسې خطیبانه انداز کې به خبرې وکي چې خلک به ټول وایي چې او دا خو صحیح خبره کوي دا ټول صحیح خبرې کوي دا خو ډېرې فصیح او بلیغې خبرې کوي نو او بیا به خلک وایي چې مړه خو هغې ټیم به دا وي چې دا خلک به په دغې دا زنور منتې دي دغې خبرو طرف ته به میلان جود شي او بیا تفسیرونو لیکلي دي چې دې ټیم کې به د خلکو نه انسانیت شکل به د انسانیت وي خو لیکن دی منتې به رنګ د حیوانیت چړاو وي دا به حیوانیون وي ځکه چې علماو انبیاو خبرې دی د پر دلیل نه جوړېدلې او هغه زنور نه به دی متاثره شي او بیا هغه زنور چې کله روشي هغه نه بعد به بیا چا نیک عمل چې بیا به سترګه چې دا مغرب طرف نه وروخیږي او دا به ډېر نږدې وي دا دواړه یو چې سترګه د مغرب طرف نه وځي از خو مغرب ته ډوبېږي کنه چې مغرب نه وځي یو دا خبره به ډېرې نږدې وي بیا به چا ایمان قبلېږي نه چې څرنګه ایمان نه قبلېږي دغه رنګې به د دغو خلکو نیک عمل چې دي دا به نه قبلېږي بس دا به اخري علامات وي هغه نه بعد کې به څوک ډېرې بزرګۍ کوي ډېرې بدعتونه کوي بیا به دا نه قبلېږي د اجر به نه ملويږي طاعت چې څومره کوي دی نه کوي به نه ملويږي بس هغه رسې به فیصله یا که به یو سړی کافر د دغې وخت کې ایمان نه لري نو بیا خو ورشه ختم شو بیا به ایمان نه لري بیا به بهرحال بیا به دغه وخت کې به خو دې نه پیله به امام مهدي رسي بیا به عیسی علیه السلام ورسي یجوج مجوج د الله ټولې خبرې برسي عیسی علیه السلام 40 سال حکمراني کوي د ټولې خبرې برسي نو دا هغه دا به خبره ده چې دا به د صفا چې نروزي او خلک په دې یقین وړي بیا الله پکې چې دا خلکو سره مجلس وکي ان الناس قانوا بیاتنا لا یقینون چې دا خلک د موږ په خبرو منتي موږ په ایتونو منتي یقین نه کوي خو لیکن هغه زنور په خبرو کې بروشي